الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله مولانا العظيم ټولو ناول خزا د خپل کابرینو علماء کې ویډیو کتونه مخکې تاسو هنګو نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او فیسبوک پیج هم لایک کړئ چې تاسو هنګو هر یو خبر نه خبر وي. جمعیت علماء اسلام کے مرگرو شکریہ ادا کروں اغن ورستا زد جمعیت علماء اسلام شیر سمیع الحق شہید دے پارٹی طرف نہ دے قومی اسمبلی امیدوار دیمو موجودہ قائد محترم جانشین امام شہدا مولانا حامد الحق حقانی سے حکم سرا ما خپل داخله کړی و او بیا موږ جمعیت علماء اسلام فی امیدوار اخونزاده محمد مفتی عبید الله صاحب سره مذاکرات نن دیم دور د دینه مخکې دوا شوي دي او الحمدلله مو په دې نتیجې باندې سره د مشاورت چې مو خپل امیر مرکزیه حضرت مولانا حامد الحق حقانی صاحب سرم کرو دی آغا پا اجازت سرا او دیمال ولی دی محترم صوبائی سرپرستی علا صاحب هم پا دی کی کردار ادا کرو او دی دی ڈسٹرکٹ امیر حضرت مولانا عبدالسمیع عثمانی صاحب او دی جمعیت علماء اسلام سین ٹول اخ دی دارانو دی کی خط کردار ادا کرو او نن مو پا دیشی متفق شو سزا د خپل جمعیت علماء اسلام سین طرف نه د جمعیت علماء اسلام فی امیدوار اخونزاده عبید الله صاحب په حق کې دست بردار شوم او ان شاء الله ایمو دا خواهش ده چې همیشه لپاره به مو د علماء کرام په یو پلیټ فارم باندې حالانکه موږ سیاسي اختلافات اینو چه زیادی اختلافات چه سره نشته ای و انشاءالله دا امید لرو که دو هم کشتی نکه ای و دا زیبن الیکشن که کم انتخابات را روان دی پا دا سپریل من دی انشاءالله و رزیم پا دی که با دیمو دی برپور حمایت کو و سوم را که در شیمونا دی دی با برپور ووٹ انتخاب هر شای برسان مو برا زو طول کا مخکی د جمعیت علماء اسلام صوبائی سرپرست اعلی استاد محترم حضرت مولانا عبدالوالد صاحب او دی ابو برخوردار دی این تین تی صوبیدوار عبدالرفی صاحب مولانا عبدالرفی صاحب او هغه سره د دې جمع کې د وفد کې چې څومره شرکا راغلي دي دغه مشکور څو دو د خپل فرق دلی او د دیندارۍ او د اخندزاده مفتی عبیدالله صاحب د اغستاني خیال وساتلو د جمعیت علماء اسلام د فا کنډیډیټ غیر مشروع طور باندې د حمایت اعلان وکړلو خدا الله تعالی نه دا دعا غوړو چې دا اتحاد اتفاق ته الله رب العالمین دا ځوانانې سره مرکز پورې الله رب العالمین قائم او دائم وساتلې دي او ان شاء الله ورزیم جمعیت علماء اسلام دا دی عزتمنو خلکو جماعت دا دی مو عزتمند دی انشاءالله ورزیم دا سیاسی سفر لکه دغ ځای نه ابتدا شروع شول انشاءالله ورزیم دا حکومت کې چې څوره بقایا وخت پاتې وي انشاءالله ورزیم ټول راتلونکی سفر به انشاءالله ورزیم دغو خلکو سره مو مشترکه طور باندې کوو زه یو ځلې بیا د خپل طرف نه او د مو ضلعي امیر صاحب موجوده مولانا تسهیل الله صاحب مولانا حمید شاہ صاحب حاجی عبدالعزیز صاحب حاجی نسبت شاہ صاحب دیدہ بطول طرف نا دیدہ مملگر و شکریہ دا کون و اللہ رب اللہ لکن دیدو تجزائی خیر دیدہ میرا بنا مفتی سے تو خبری بکن بسم اللہ الرحمن الرحیم طول ناول غزا اخفل طرف نا اخفلی جانی طرف نا جمعی درم اسلام زمنا ہم مشاران دی پدی جائے کی تیم مختصر دا نمینا خلا مغوی طرف نا ز د حضرت مولانا عبدالواحد صاحب دامت برکات و ملالی سرپرستی اعلی جمعیت علماء اسلام سین صبح خیبر پختونخوا دا غوی او مولانا عبدالرفی صاحب مولانا عبدالسمی صاحب او دی سر رغلی څومره جمع ده د زړه د کومي شکریا ادا کوم حقیقت دا ده چې دوی کوم عزت موته او جماعت راکړلو
زه دی میډیا په توسط هم او دغه مشرانو په توسط هم دوی ته دا باور ورکوم چې لکه څنګه تاسو جماعت ته د عزت په نظر وکتل او موږ هم د عزت په نظر باندې وکتل ان شاء الله جمعیت علماء اسلام به هم دینه زیات تاسو د عزت په نظر باندې ګوري او دینه زیات به تاسو خیال هم ساتي زه یو ځل بیا د دوی شکریا ادا کوم او دعا دا کوم چې الله تبارک و تعالی د څومره هم علماء کرام دي ټول متفق او متحد وسدي او د کوم ستره سینه وکړه موږ سره دې بدلا نشته الله د دوی ته دنیا کې هم بدلا او نصیب کی اخرت کې هم بدلا او نصیب ډیر مننه ډیر شکریا چې اما او بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما ویڈیو کا تونا مخ کے تاسو ہنگو نیوز یوٹیوب چینل سبسکرائب کئی اور فیس بک پیج ہم لائک کئی چی تاسو ہنگو ہر یو خبر نہ خبر وے انشاءاللہ تعالی دعا کو قبول کرے۔